بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو قدرمندو مینوالو، تاسو ته معلومه ده چې زمونږ سیاسي مرکې چې دي په هر کلي په هر یونین کونسل باندې جاری وي. دغه رنګ چې نوي یو خبره هم داسې زمونږ ذهن ته راشي یا موږ ته څوک د هغې اطلاع راکړي، نو موږ هم کوشش کوو چې موږ هغه متعلقه خلکو ته ورسو او د هغوی سوچ چې دی هم ستاسو سره شیر کړو. نن راغلي یو په بکوړ کلي کې د تحصیلي مټې یونین کونسل برتانا ویلج کونسل اغل بکوړ کلی دی، هغې کې موجود یم. تاسو چې ما سره دا څومره ماشومانان ځوانان او دا مشر یې دا د یو کوړمې د یو د دې سړي الواد دی. منیر خان تعلق چې دی د بکوړ سره دی، د 3 کور ودانې دي، 40 د بچي دي چې په هغې کې 6 هلکان دي او 19 چې دي هغه جینکۍ دي. په دغه حواله باندې به د منیر خان نه د دې کور د دې د فیملی په حواله باندې د پوښتنې د دوی نه هم کوو، د بچو سره به هم خبرې کوو چې دوی ته کم داسې وجوهات مخې ته رالل چې 3 ودونه دې وکړل او بیا دوی په یو کور کې استوګن دي او په یو کور کې وخت تېروي. په دغه وخت او اتفاق په حواله باندې د دوی نه به پوښتنې کوو، د دوی د بچو سره به خبرې کوو. دا مرکه به تاسو ما سره ګورئ. تاسو शजर कांधों से कांधों को मिलाकर झूमते हो परिंदे चहचहाए चलो बस्ती सजाए दमकते जुगनुओं की रोशनी काफी नहीं है वो सितारे तो یاره ما جی په دې سوچ کې ودونه کول چې یو زما خپل شوق او بل چې کوم دی نو ما په دې سوچ ودونه کول چې زما د پلار 3 ښځې وې، موږ پکې 3 زامن. जो पंगट गीत गाए तो आंचल सरसराए जो पंगट गीत गाए तो आंचल सरसराए सुरों को छेड़ती अटखेलियां करती हवाएं हो खुशी से गाते जाए चलो बस्ती सजाए दमकते जुगनुओं की रोशनी काफी नहीं है वो सितारे तोड़ लाए चलो बस्ती جی زما د پلار 3 ښځې وې. زه چې کوم دی نو مطلب دی چې د مخکې ښځې زوی یم مړه وه، زه په جولۍ کې پاتې شوم. بیا زه چې راغټ شوم نو د 14 کالو په عمر کې وم، د 12 واده مې وکړو. بیا چې کوم دی نو 15 کاله بعد مې بل واده وکړو. چې 15 کاله پوره شو نو بیا مې بل واده وکړو او شکر الحمدلله. او د دې ساعته پورې چې کوم دی نو مطلب دی چې الله پاک دا ماشومان دي 19 جنکۍ دي او 6 هلکان دي، 6 مینوسي دي او 15 مینوسۍ دي فلحال. او شکر الحمدلله چې کوم دی نو موږ ښه په اتفاق سره او خپل ژوند دلته تېر کړلی، خپله خواري مزدوري وکړله، یا مال ساتلی، یا خپله ذمېداره کړله، یا مزدوري کړله. خو لکه مطلب چې زیات موږ ما څه مزدوري نه ده کړې، صرف د خپل مال او د کور او د دې حفاظت مې کړلی او لکه مطلب خپله د میانت سره مې خپل کار اخیستی. بیا د هلکان نه غټ شو، شکر الحمدلله. بیا زما چې کوم دی نو مطلب 2 مې وروڼه دي او 3 مې ورورونه دي او باقي چې کوم دی نو یو مې تره و، د هغه چې کوم دی نو مطلب زه ورته پلار بخلی وم او هر څه هغه اوس بوډاګان دی، پلار مې مړ دی، مور مې مړه ده او میاندې مې هم 2 مړي دي او ورونه مې شکر دی ژوندي دي او تره مې چې کوم دی نو مطلب دی چې ژوندی دی بلکې زما پلار دی او باقي چې کوم دی د هغې ولورو مړه ده او نور دغه زندګي موږ دلته په خپله په دې ځای کې تېره کړله او ځان له په حلالۍ باندې خواري مزدوري خپل مال میخه غوا ګډه بیزه اسپه دا ساتل شکر دی. او ټیم زموږ ډېر ښه مشران هم دلته ښه پاس شوی دی، زموږ هم ډېر زیات ښه پاس شوی دی او باقي چې کوم دی نو مطلب دی چې دغه زندګي ده تېره شوه او روانه ده. ټولې واده دي، خالص چې کوم دی نو په کور کې 3 جنکۍ دي. زامنو کې ما ټولو لکه 3 یو زوی له مې 2 ښځې کړلي او د دې دا 2 چې راسره موجوده ولاړ دي دوی یوه ښځه ده، یوه ښځه او دا نور واړې دي. زما له طرف نه ورته بلکل اجازت دی، خو چې یاره زما ریکارډ خراب نه. یاره ما جی په دې سوچ کې ودونه کول چې یو زما خپل شوق او بل چې کوم دی نو ما په دې سوچ ودونه کول چې زما د پلار 3 ښځې وې، موږ پکې 3 زامن او لکه مطلب یې زما پلار په سپین ږیري حالات کې واده کړی وي، واده قرضې هر څه چې زما د مور هغه وي هغه ما کړل وي
باقي تره مې چې کوم و نو په دریو ښځو کې میراث شوی دی بیا زه زوی وم زه ورله پلار ورکړی وم په جولۍ کې او لا ژوندی دی او تندار مې اوس بیماره زمونږ سره ده او داسې زمونږ د ځوانانو حالات کمزوری و ما که الله تعالی چې کوم دی ماله زامن نه کړي نران ځوانان او لوڼه راکړي نو بس داسې یو طبیعت مې و کلي مې یو ژوندی دی پیلل جی دا چې مال الله تعالی راکړي شکر الحمدلله زه د زامنو نه په دې خپلو لوڼو ډېر زیات مین او د دیو مې ډېر احترام کړلی خو د یوې خبرې نه مجبوره وم چې دلته په دې علاقه کې سکول نه و که نه زما غټ شوق و چې زما بچي لوڼه زما تعلیم وکړي لوڼه او په دې ښځه ذات ډېر مین یم لکه مطلب یې چې په دې خپلو لوڼو د دې زامنو دا د ما زړه ټوکرې دي په دې ډېر زیات مین یم په دې ماشومانو باندې په دې لوڼو او ما څه ته کړولین دي په دې بچو کې مې چې کوم دی نو مطلب یې چې هغه یوې جنۍ تعلیم کړلی لږه ډېر دی لکه اووم اتمه لسمه پورې که نه او نور چې کوم دی نو مطلب دی چې د هلکانو د شپږمه پنځمه پورې کړلی نور نه دی او دا ځي دا ماشومان به کور ته ځي درې واړه ژوندی دي شکر الحمدلله ډېر زیات اتفاق دی لکه یوې ښځې بچي راوړي دي یا بلې لوی کړي دي السلام علیکم زما نوم دی بدر منیر او زه د دې پلار دریم زوی یم او زموږ ژوند ښه خوشحالي باندې تېرېږي او چې دی نو ښه خوشحاله او ښه برابر وو ښه اتفاق مو خپل کې د مشر ورور هم دی چې هغه څه وایي موږ به هغې عمل کوو او چې دی نو بس زندګي د روانه ده تېرېږي زه ما نه دوه خویندې مشرانې دي او بیا پسې ځم بس دغه مال ساتو بس دغه ذمېداره کوو میښې دي بېزې دي بس دا السلام علیکم زما نوم دی سربالي خان شپږم زه ولسم نمبر یم خوشحالۍ سره خپل ژوند تېر وکړه هېڅ ارمان مې هم پړه نشته زما د بچو له دې خدای پاک ورکړي او لکه مطلب دی چې زما پړه باندې نور هېڅ ارمان هم نشته چې صرف زما ایمان الله پاک دغه کې او نور چې کوم دی نو مطلب دی چې پړه به مې څه ارماني دا چې کوم دی ما خپل پړه باندې هېڅ ارمان هم او صرف د دغه یوې خبرې دغه یم چې دلته کې د سکول او د دې اوبو پاکو اوبو ځکه چې واوري تربیت هم کولی شي که نه نو دا یاره زه خو پیلال چې کوم دی نو ما ته ځان کمزوری نه ښکارېده ځکه چې کوم دی نو مطلب یې چې ما د چا نه څه غوښتلي نه دي سوال مې نه دی کړی او سرزي مې نه ده کړې شکر الحمدلله هر ټیم کې خدای پاک هر څه په ټیم باندې داسې راکړلي که نه چې ویلی ته نشم ډېر شکر ګزار یم د الله تعالی یاره ټوټل کډه به زمونږ چې کوم دی نو مطلب یې زمان وسي لوڼه او زامن ټوټل شپږ شلې به وي ټوټل بسم الله الرحمن الرحیم دا منله زمونږ تره دی او دغه رنګ دی مخکې دی زمونږ د بایجان له خبره وکړه دغه شان د درې ښځې دي او د هغوی سره ډېر شی بچي دي ماشاءالله دوی ډېر ښکلی اتفاق دی او دې کلي کې دوی دا بچي یا زامن لوریانې داسې رایي موږ ته هم داسې د کلي د خلکو ته هم پته نه لګي چې یاره دا د یوې زنانه دي که د دریو دي او ښکلی په اتفاق سره خپله زندګي تېروي او بس خوشحال او یو مثال دی او بس ښکلې زندګي ځان له تېروي او دا ماشاءالله داسې بېکاره سړی نه دی ښه ښکلی برابر او تربیت هر سره یې ښه برابر دي جی قدرمندو مینوالو تاسو د منیر خان د هغه د بچو او د ونسو دا تاسو وکتل چې هغه په کم طریقه باندې هغوی له تربیت ورکړی یقینا چې په غریزه سیمه کې او په غیر تعلیم نه پاتې کېده او بیا د داسې ماشومانو تربیت کول او درې کورودانې ساتل په نن سبا وخت کې که موږ وګورو نو په کور کې یوه زنانه چې د هغه د بل د رور د ښځې سره چې دی هغه نه روغېږي او دا درې زنانه په یو کور کې او بیا د هغه د خپلو بچو سره ژوند کول دا یو لویه کارنامه ده او د هغې دنیا د خلکو دپاره یو لوی پیغام دی یو طرف ته حکومت کو د بچو د کمولو دپاره مختلف قسمه پروګرامات کوي او د هغې دپاره مختلف قسمه میډیسن چې دي هغه ورکوي خو دغه رنګ چې دی که دغه بچي او هغې ته تربیت او د هغې په ښه ماحول کې د لویېدو کوشش کوي خو بل طرف ته منیر خان د خپلو بچو په دې غریزه سیمه کې د خولې پریکټیکلی کم تربیت چې ورکړی دی هغه یقینا چې د ستاینې وړ دی تاسو وکتل د بچو خبرې هم واورېدلې چې هغه په غریزه سیمه کې چې دی د خپل پټو روزګار کوي د تعلیم نه په نامحرومۍ باندې هم د حکومت نه هم په جوړو ټکو کې درې کورودانې او څلېرویشت بچي 19 جینکۍ او شپږ هلکان د هغوی د ژوند په حواله او د خپل ژوند د خوشحالۍ په حواله هغه خپلې ګټورې خبرې تاسو ته مخې ته راوړي یقینا چې دا پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي داسې نایابه پروګرامونه ناشنا پروګرامونه به هر وخت موږ تاسو ته مخې ته راوړو او یقینا چې دغه د
علاقې د ستونزو سره سره چې دی هم داسې پروګرامات چې هغه به ستاسو زړونه خوشحالوي هم او ستاسو ته به په مخ باندې خوشحالیانې هم راوړي. د بل پروګرامه پورې پوره ټیم له اجازت راکوي. د الله په امان.